ورثتش الله ولا دوي من نور زرقرا تمال د دم بركه ركه د نور لا مو شو كان طول خلق زمون پر تماشا دي مو دغوري تاسو چې زما دوي من نور شو ملک سیب دوی من دریم الله پاک ستا په قربانی د رحمت باران راوړو باران باران نه دا تی سر اس خدا چې ملک سیب ستر نه زما ته دا غم چبي ځان سر راوړه وګور دا غم چبي بیبی ته مخه پکېګا ملک سیب د زړه نه ډېر خده خو وختي غوسه ده هر سبا الله خیر کی په دې کې زما د لوسه ګناه ده اړو ته بوسه ونکو چا غوري په کم حال ده او په کم حال لدا ټول هسپتالې په مخ را واغ ته دا خلک بس وای هر سبا الله په فضل باندې کلیر شو مورم ټیک تا هو ماشوم باقی تاسو خپل سر کې تا په کوم ډول باندې کلیر کې ٹھیک شو میڈم ڈاکٹر سے بھی زوس پر ہی ڈر پڑے چھ ہاں بالکل دیو چھ خوشحال چھ دی نیاز خانہ رو رب اللہ دے پاک خیر واچی ملک سیب خود دلونو پا پیدا کیا دو ډیر زیات خفه کیږي هاو کنا الدا چې خبر شو نو ټول هسپتال په سر راخستو توبه توبه اند الله په کارونه کې څوک ګوتې نه دی وهل په کار بالکل سچ هغه الله ته منظورې هغه کیږي سم دم دې ته ویلې چې شاتوت بابا زیارت لاړه شا لاړه شا خو زما کلمه منله اوس په دې جنې په دې لګ پیدا شیو خو دوم داسې خدا یا الله ته په ملک صاحب خپل کرامو کې خدایا یا الله ته ولا نیک عمل صالح زوی ورکی یا الله دا ارمان د ملک صاحب ته پورا کی امین زاهبت خانه اجریت ازا جانی ککې بنن ما سر ود کیږي نلوري دا لا ډیر ماشومه دا دا به مورجانی سر ود کیږي نو مورجانی خوب مون سر ود کیږي او داجی د ککې پچغ ماري تنګيږي غلی ش زمان یا ک داجی دی خبر ش کنه سرمن بده وباسي نو مورجانی تاسو خو مونږ ته ویلو کنه چې رور یا خورشی نو مونږ سر ود کیږي ویلی میو خو اوس لک شانتی چپ شي ما سر خوږي ډیر چپ شي جنکو ته مورم په سر درد دی یلورې ته راشه مور لدل په سر زور وکا او شاندانې یلورې ته به ککې والي چې زه د اخلي پخلي بندوبست وکم تاسو لا والا خبرې به سره کوه او زه ځم چې د اخلي پخلي بندوبست وکم ښه خپله پټکه ګرمې که داسې
وینو کوم زه یا لکه توتی لاس کې زور نشته سم زور کا مړه خیر کو دے کا ملک صاحب موډ مډیر خراب دی ملک صاحب کوړه میرا واسطه تاسو په کوړه زه یو کنه دلته دل دروټه بندو بس وکم نظم کوړه نظم نو بیا حکم کوي ملک صاحب یارا بس دی بازار نس زهر روڑا چې د خېټې دا تنور په باندې مرکم زور زا ملک صاحب کب بخره یو کنه کړی دل جوړ کم ورشه چې سړی روڑل سړی خو خیره بس ملک صاحب دا دی لاړم اے تو تی دا لا سول دی مات دی کس چل دی سم زور ولی نه کې ته دا ټول غوسه ګوري پتاو ما سموس خدي مړه زخه وې ماشا مون پسیو تاسو